خواږو لیدونکو، د نن ورځې څلور مهم او تازه خبرونه در سره په همدغه ویډیو کې شریکو. نو هیله ده تر پایه وګورئ او مینا ټی وی چینل هم سبسکرایب کړئ. لومړی، ډاکټر عبدالله د عمران خان په رسمي بلنه پاکستان ته ورسید. پاکستان ته د ملي مصالحې د عالي شورا د مشر عبدالله عبدالله د سفر په ترڅ کې د نوموړي د پلان شوو لیدنو کتنو له مهالویش څخه ښکاري چې نوموړی به هم د ولسمشر غني په څیر د ISI اصلي مرکز جی ایچ کیو ته لاړ شي. څو کاله وړاندې د ISI اصلي مرکز ته د غني تک د افغانانو تم غبرګونونه پارولي وو. دا چې ډاکټر عبدالله ولي او د څه لپاره باجوه سره ګوري لا معلومه نه ده، خو د یادونې وړ ده چې ولسمشر غني د سولې په حساس پړاو کې پاکستان ته د عبدالله د ورتګ مخالفت کاوه. دوهم، افغان ولسمشر محمد اشرف غني تیره غرمه په قطر کې د افغانستان اسلامي جمهوریت او د طالبانو ډلې د مخامخ مذاکراتو بهیر د خبري پوښښ لپاره دوهې ته تللو خبریالانو سره پارک کې وکتل. ولسمشر غني د رسنیو او خبریالانو رول ته په اشارې وویل د راتلونکي په اړه د اساسي بحث تر څنګ باید د ملت پښتنو ته ځواب وویل شي، ځکه زموږ پرانستې ټولنه په ازادۍ تصمیم نیسي او دلته یوه ملي اراده موجوده ده. ولسمشر زیاته کړې ده هیڅ قوت د نظام ماهیت او د اساسي قانون لومړی او دویم سفر کې نشي بدلولی او د جمهوریت غېږه ډېره پراخه ده. هغه زیاته کړې د ټکر مخنیوی هم زموږ موخه ده او هم یې ظرفیت لرو. دریم، د طالبانو او امریکا ترمنځ هوکړه تش په نامه ده او ټرمپ یوازې د خپلو سرتیرو د ایستلو لپاره لاره جوړه کړې ده. نیشنل انټرسټ نشریې په یوې مقاله کې لیکلي دي چې له طالبانو سره د هوکړې تر شا د ټرمپ موخې تر ډېرې اقتصادي وې او له امنیتي مسایلو سره یې دومره خواخوږي نه لري. د سرچینې په خبره ټرمپ یوازې غواړي د افغان جګړې کلنۍ 500 میلیارد ډالر لګښت له خپلو اوږو لرې کړي او تر څنګ یې خپله هغه ژمنه پوره کړي چې ویل یې د امریکا ناپایه جګړې به پای ته رسوي. سرچینه کاږي د دوهې هوکړې په لاسلیک جګړې نه دي کمې شوي. هره ورځ په افغانستان کې خونړۍ نښتې کیږي، نو له همدې امله د طالبانو او امریکا هوکړه تش په نامه او دغه راز د ټرمپ لپاره د خټو پوزه وه. څو خپل سرتیري له افغانستانه وباسي. څلورم، د ملي امنیت یا صفر یو قطې د حامد کرزي نړیوال هوایي ډګر یو پوځي کارکوونکی وژلی دی. وژل شوی کس احمد شاه خادمیار نومېده. د هغه د کورنۍ غړو ویلي وړ مشپه ناوخته یې کور امنیتي ځواکونو کلا بند کړ او وروسته یې احمد شاه خادمیار په ډزو وواژه. تر دا مهاله د نوموړي د وژل کېدو لامل نه دی روښانه، خو تېره ورځ د مشرانو جرګې رئیس فضل هادي مسلمیار ویلي چې وژل شوی کس د ملي شورا د امنیتي چارو د رئیس وراره و او باید امنیتي ادارې د هغه د وژل کېدو په تړاو وضاحت ورکړي. احمد شاه خادمیار د حامد کرزي په هوایي ډګر کې دنده درلوده او له روسیې څخه یې په پوځي برخه کې ماسټري اخیستې وه.